تمام انسانان او دکیږي سحر د خوب نه را پاسيږي مسلمان عمره پاسيږي کافر عمره پاسيږي هر انسان خپل کار او ضرورت تر واني ته اوم د خوب نه را پاسي دي یو انسان دا سی وی چې هغه په غفلت کې را پاسي دي هغه دا سی دي چې د الله نه خبر نه دی د دین نه خبر نه دی دا سی ټیم کې چې مثال د غفلت ټیم کې دی چرته نور خطل او چرته دا سی ټیمونه کې را پاسيږي نو دیم را پاسي دي د اوم خوب وکړو خو لیکن د د شپم برباد دا د د پاسې دلم برباد دی د د ژوند اوم برباد دی ته لږ دې له ترتیب ورکه جدا بستا عبادت شي او د شیطان د دوستۍ نه به اوزي د الله دوستۍ ته به راشي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی یو انسان او دی نو شیطان د ده په دی کوپڑے باندے غوٹی ورتا اچھی او دم پی ہوئی یو انسان او دا دے نو داغ دا کوپڑے ویخت تا ہوئی چکم دے ورتا وی علیک بلیل طویل اور خود او دش او دش چکم دے لاشپا دیر دا او دش لا وقت دیر دے ناغا پی دا غشانتی دا لاس پی راتا وی او پا دے کوپڑے والا آواتا وی او دش وقت دیر دے چې کوم انسان د شیطان په دی وسوسو کې د انسان د دې لاس په لاندې کې پروت دی جو دغه سي پروت دی او پروت دی ان تر دی چې یا خدا ټمرا پاسې د چلور ختلې دی یا مخ کې ورستو عبادت او څه فکر نشته نشمن اوم په خباست کې تیر شول او چې سحر را پاسې دی را پاسې دل دی اوم د خباست دی او دا نه پس د انسان به اوم خبيس وي اچ خباست سره پاسې د نورځي بس کارونه کې خو د خباست او د شیطان کارونه بکاین او چې کوم انسان را پاسېږي او را پاسې د الله په ذکر باندې الحمدلله الذي احيانا بعد ما اماتنا والیه النشور په ذکر را پاسې الله پاک استاد پر حمد او شکر دې چې تا زه را پور تکړم یو بیا دې ژوند را کو پس د هغه نه چې دا خوب په شان د مرګ لکه څنګه چې انسان مړ شي په ځان نه پويږي دا خوب هم د غشان دی او حالت د هغه مرګ د حالت نه تا بیا مال ژوند را کو الله ست ډیر شکر دې چې دې را پورته کړ او هغه انسان را پورته شو دا را پورته شو دا انسان او دس وکي بیا یو دوه رکعت مونږ وکي دا دا پاسیدل دا دا پاکی دی او کم چې شیطان پا دا بنده دا خباست دمونه بیلیو اغا تمام دمونه اغا ختم شول سنگ چه اغا دری غوٹی ورکولی چه دیرا پاسی دا اللہ زیکری اوکو یو غوٹا ختم شولا دیتا دا کسالت غوٹا وی کم انسان چې زیکر پکی نی دا اغا بدن سس پسوی اغا امیشه دا پر طبیعت دا سیوی چه پیس کم چې تا ذکر وکړو هغه د کسالت غوټه ختم شي کله چې دی مسلمان او د سوکو دا طهارت رااله نو کم چې دا پلیتیو د نجاست غوټه هغه ختم شول اومدارنګه چې کم دی بیا دې منځو کو د کسالت غوټه پر سره ختم شي لہذا دا درې چې کم دا غې د مونږ د غفلت غوټه انسان ته اچول او د شا دا نجاست غوټه ورته اچول او دشا د کسالت او د سستۍ غوټه ورته اچول او دشا چې کله د ذکر وکړو او د سیو کو مونږ یو کو هغه د غفلت او د نجاست او د کسالت او د سوسوالي غوټه ختم شولې د سحر چې کوم د نشید د ډېر په طبیعت د خرو خان اړه باندې دی کړی پاسې دل ده هر یو استاد دین داري پاسې درو دا هغه او دا هغه بی دینه فاسیدل کې څو نفر خدا ستادي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام چې کله را فاسیدو ذکر به وکړو نو بیا بیا خوب دستر ګنا لري بیا بلک شانتي سو سیکنډ منټ لک کې نستو بیا به بیزار اوس انډل بیا به بیزار کې خپې ورک څومره خسته ادب دی یو انسان چې کوم دې څنګه را فاسیږي
او ته د خوب د سیمنډ کې نو کې دی شي د سسي سرستا سر او جنگيږي چې کم دی دا د خوب یې نو کې دی شي تین تک اوخره پری وځي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چرا پاسی دو نو اول به خوب دستر کو نہ کو تخت او لک بستر بلا سرا کا کی چ خوب کو تختی نظر دی بولے کی پپٹ استر کو بنا سی بے یو من تو کی نہ زکہ چتم لاسوی استاد بدن کی دیش بیلنس خراب تے اگا شات لا برابر نہیں نہ چت کی نہ استا چ کم دے بدن ہر ز برابر شول تو مزل تو کر زیدو تو جوڑ شولے بزان خپوی شی چاپی رکھا نظر دے برابر چون اس پاسے گی ڈاریک ما پاسے گا سمر آداب دی کر بیا بے بیزار کو سانڈل اسے نچے پکے چرتا موزی سیز ضروری سیز نہیں دس لازمی نے دنچے گینے خام خوادے عرش پستا پا بیزار کے موزی سیز ننوتے زہرلہ سیز دی ننوتے دا اس لازمی ٹکے ندیچے کم دے خدا د ژوند آداب دی خپل زندګی کې احتیاط کول دي. هر اړخ باندې د ژوند پیغمبر علیه السلام د کسې احتیاط سره انسانانو ته ارشادات فرمایلی دي او د ژوند چې کوم خپل عملی دي هغه انسانانو ته د کشانت د احتیاط خولې دي. پیغمبر علیه السلام فرمایلی چې تاسو په داسې بلے باندے پدا سے چت باندے مو دکھے گا چی داغی نا چاپیرہ سا شیرتاو نئی چاپیرہ تینا انگڑ نا دیتا چر دیوالی تینا نشتا صدا سے بل سیز مانع نشتا کلاو بلے باندے مو دکھے گا دادا انسانانو دا پر ارشاد دے دا انسانانو دا پر خوان دا دادا جون تعلیم دے کتو پدا گا شاندی بلے باندے او دکھے گی او کدا اخیرا چاپیرا چر دیوالی تو دا پکیو دکی کی سفر پکی دے اس پر پکی نشتی او البتہ فرق دا دے کتا دا خوب نرا پاسی دو دیر کردی انسان دا خوب برا پاسی کی پسان نا کوئی گو ڈاریک روانی مچھے ڈاریک روانی او پا دے بلے بانے چاپیرا سپنائی نشتو نو پکتا بتا دے نو نو دا سی تعلیمات نو پیغمبر علیہ السلام بلکی ناستو نو چرا پاسی کی دو ڈاریک پاسا لیکن چې رستا بدن بالکل سیټ شي اوس بیزار اوسر دی بیزار پخپو کې عام انسان دا پسی کې د خوب نستام چې کم دی د خوب ته ضرورت پورش اوس هر انسان باندې پوي چې او دی را پسی کې د خپل ځان ته کتی شي چې زما دا بدن دا مخ خلا پوزا دا سمر خیرن شوی دی سمر انسان بانے بد لگی انسانیت دا صفائی سر ٹکراو ٹکی دی اسلام حکم دے چی مخ کی دے او دس وقت زان پاک کا زان پاک کا بل انسان ام دا محسوس ولی شی چی انسان دا خوب را پاسی گی دا غا مخ دا اگوری سنگ کی کاغا تا سر خبری کی دا خلی نبی سمر بین خیجی ام دا رنگی دا غا نور بدن بسنگی اسلام جون لئی و طریقہ داور کی لانشا او دسو کا خمسوان کی استعمال کا خلپاکا کا خپل خزان پاک کا